بسم الله الرحمن الرحیم. تو بی بو باسی خواران کا زما چری واوری مننا او چرت په خزیری په خېټه کې خوشاله شمه چرت په خزیری په خېټه کې خوشاله شمه ویم خپه نشی یتیمان کا زما چری واوری او نره یو بل شعر د چ سړی بنیم ک پشپمی جانان رانه وستو سړی بنیم ک پشپمی جانان رانه وستو ارمان ارمان دین ارمان کا زما چری واوری او مننه ماته معلوم دی ما یوی سخت له نور کوي افسر شه ماته معلوم دی ما یوی سخت له نور کوي راضی به خامخا یاران کا زما چری واوری ماته معلوم دی ما یوی سخت له نور کوي راضی به خامخا یاران کا زما چری واوری خبر بنوي چې زما خپل یاس غیتلې ده ماته ودری کی خو کاروان کا زما چری واوری خبر بنوي چې زما خپل یاس غیتلې ده ماته ودری کی خو کاروان کا زما چری واوری مننه جی غزل ده ته مې نوې غزل ده افسر صاحب چې داسې خو نه وا چې سهل د استراب هم نه وو داسې خو نه وا چې سهل د استراب هم نه وو بدقسمتی دا وای چې مونږ سره کتاب هم نه وو داسې خو نه وا چې سهل د استراب هم نه وو بدقسمتی دا وای چې مونږ سره کتاب هم نه وو او ګلما پانی شوم چې زمکې ته دی وښتما ګلما پانی شوم چې زمکې ته دی وښتما بیا چې دې پورته کړم زما وجود کتاب هم نه وو ګلما پانی شوم چې زمکې ته دی وښتما بیا چې دې پورته کړم زما وجود کتاب هم نه وو او دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې د دوی په سترګو کې د مخ کې تللو خواب هم نه وو دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې د دوی په سترګو کې د مخ کې تللو خواب هم نه وو او چې خوشی شا شو ما هر چا را پسې چغې کړلې چې ورسېل مشو مده چا سره جواب هم نه وو چې خوشی شا شو ما هر چا را پسې چغې کړلې چې ورسېل مشو مده چا سره جواب هم نه وو او خدای دې خدای خبر خولی به ته ولی به تشلاس تنیدل مثلا صاحب خدای خبر خولی به ته ولی به تشلاس تنیدل زما د زړه بازار خو او خراب هم نه وو خدای خبر خولی به ته ولی به تشلاس تنیدل زما د زړه بازار خو او خراب هم نه وو او حیران شوم یار د دې مالی تندې په سپړه کېدو زمیرا حیران شوم یار د دې مالی تندې په سپړه کېدو پدې چمن کې خنوستا په شان ګلاب هم نه وو حیران شوم یار د دې مالی تندې په سپړه کېدو پدې چمن کې خنوستا په شان ګلاب هم نه وو او پنکار یارا ته د داسې خلکو خواله لاړې افسر څنګه به وکړي پنکار یارا ته د داسې خلکو خواله لاړې چې اهمیت ته چا په زړه کې د رباب هم نه وو پنکارا پنکارا یارا دا پیل بدی دے پیل بدی دے فنکار یار آتا دا داسی خلق و خوال لارے چی اہمیت دا چا بزرکی دا رباب ہم نو او تا جا زمان مقصد جنت نو دا خدای رضا وا تا جا زمان مقصد جنت نو دا خدای رضا وا ما آغا اوکڑا چی بکم سکی ثواب ہم نو تو اوڑو کی غندگی نظم بندی جازا اخلما چی نظم عنوان دی چې اعلان چې وړو پام مې نه و چې ماشومم پام مې نه و چې راویش و پام مې راغی چې راویش و پام مې راغی چې په هر کلي کوڅه کې د یو چا نامخ پرش و د هر چا په خوله ټپه شوه نیمکۍ شوله چاربې ته چې مې دې منظر ته پام شو ما ویل زه ابراهیم تاجه زړه بېله ابراهیم تاجه یار د خلکو د ګوګل نه د دې تور خجل ځنګل نه پسه چل باندې بهر کا خیر دې ځان پې در په در که تهمتونه په سر واخله پیغورونه په سر واخله خو آشنا د ژوند په لاره د ژوندون به خوند خبر که د تیارو نه یې بهر کا د سبا پیغورې وژنې د بېګا په تورې وژنې زمانه په
خپل ټیک دا باشنده غرضی دی خپل بیګار وته نواخ خپل بیمار وته نواخ بس پدې غرضی وایم بس پدې وجه وایم د دې ټول نړۍ مخ له دا سپېړه په مخ دمه دا اعلان په جار کوم چې بس دې نظام د یار و دې زما د ژوند رڼا شو دې زما د ژوند زلا شو اوس چې ستړی چرته راشم چې د کاره چرته راشم د روزګاره چرته راشم نو په غېږ کې زر سملم لږه سا واخلم دمه شم هسې ګپ کې ورته وایم هسې ټوکو کې یې وایم چې اشنا ته مې خانه یې چې اشنا ته مې خانه یې